زه د انکسار یو نمونه و چې کله تفسیر یو لیک ترجمه یو لیکله نو موږ شاګردانو لې راکړه د دیوبند څومره استادانو شوي شاګردانو چیرې دا وګوره کو د اشاعت قابلی خوشایي کې ورنه پرېږ دی بس چې استاد شیخ خپل شاګرد ته وی چې دا وګوره کو د اشاعت قابلی ګور را څومره تواضع شیولین مطلب یو ځل د اجبین یو عالم راغلو ډیر د معقولات او د منطق او فلسفي یو جيد عالم چې کله شیولین صاحب کور ته راغی وریو شیولین صاحب وروته ویره شیولین صاحب سره ملاویږي وی راځه ملاو بشکې نو به پیوس کړي ببوزي ورتوي بنینه چول شیولین په خپل هغه بنینه چول شیولین صاحب په خپل روټه په خور ببوزي ویره شیولین صاحب سره ملاقات راغلی د ډیر لري زموږ ته ما وخت ځای کې یم ملاقات کوشي چې روټه خور بیا ویره زه راغلی ډیر لري نو ته زما وخت ځای کې زه د شیولین سره ملاقات راغلی وی دلته شیولین څوک نشته البته زمانو محمود خاکسار دی ورته اور دومره متاثر شورته حضرت تاسو شیولین رحمت الله علیه هغه به میں نے سالها سال درس करके इस नतीजा पर पहुंच गया कि जहल मुरकब से निकल कर जहल बसीत पर फाइज हुआ दसुमरा हक सारी दा कि टूल मरमा दर्स को लेकिन द जहल मुरकब न हुआ तो जहल बसीत के मुब्तला जिंदा तालिबान भी यो जहल मुरकब दे यो जहल बसीत दे जहल मुरकब च सड़ी पखपल नाफोहम न पी ये शरह क़ैद ख्याली के राजी हर कस के न दानत व न दानत के न दानत हर कस के न दानत व न दानत के न दानत दर जहल मुरकब अबद दहर बेमानत چې وسړی نه پیږي او پخپل ناپوهیم نه پیږي دی جهل مرکب کې مبتلا دی او ناپوهی دو بل پخپل ناپوهیم نه پیږي او هر کس کې نه دانت و بدانت کې نه دانت هر کس کې نه دانت و بدانت کې نه دانت ای هم حرکه لنګ به منزل برسانت یو سړی نه پیږي خو پدی پیږي چې نه پیږم ځان ته ناپوه وي نو ګډ خر دی په منزل مقصود ته ورسی یو شیلهن سی وی چې ګورز پدی نتیجو رسیدم صالحا سال درس کرके جهل مرکب سے نکل جهل بسیط پر فائز دا څومره د عاجزه او انکسار دغه 30 نومبر 1920 کې دی وفات شوه دی چې کله وفات کېده علامه عثماني صاحب دا ټول موجود دي نو دا سستر کې غړې کړې وی افسوس پدې نه چې زمرمه وی پدې افسوس ته چې په خپل بستر باندې زما خدا تمنا وا چې میدان جهاد کې د الہی کلمت الله په جرم کې زما بدن ټوکړي ټوکړي سر مې یوځي وی تنه مې یوځي یو خپې مې بل ځای پرتی او بیا وزل الله الله وی وتمزل باندې سیرو کا شو دا یې جلته لبیک یو دل دي چاته پوسو کوي حضرت استاسو لوی تصنیف خو تصنیفات واته تصنیفات دي وی لوی کتاب او تاسو چلته دي لیکلي وی ته په کم پن کې زما تصنیف دي دل غواړي ما هو اریو فن کې تصنیف کړی چې مو خو نه کتلی کم پن کې غواړي کت علم تفسیر کی میرا تصنیف دیکھنا چاہتے ہو تو علامہ شبیر احمد عثمانی کو دیکھو یہ میرا تصنیف ہے میرا شاگرد اگر حدیث میں میرا تصنیف دیکھنا چاہتے ہو انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ کو دیکھو یہ میرا تصنیف ہے اگر سیاست میں میرا تصنیف دیکھنا چاہتے ہو عبید اللہ سندھی کو دیکھو اگر دعوت و تبلیغ میں دیکھنا چاہتے ہو مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ کو دیکھو تصوف میں دیکھنا چاہتے ہو مولانا تانوی رحمت اللہ علیہ کو دیکھو اگر فقہ میں دیکھنا چاہتے ہو مولانا عزیز الرحمن رحمت اللہ علیہ کو دیکھو نو چکلا استقبال دوران کی چاورتوی حضرت تاسو د نهج اسلامی د نفاذ د پاره ډیر ان تک کوششونه وکړل ډیر دور دفو مکو قید و بندم برداشت کو تا ته خپل اعمالو کې د کم عمل نو امید دي چې رب ذوالجلال بتا پاغي وبخي وی ما ته خپل اعمال کوټخ کاری وی بیا وی یو عمل داسې چې زما امید دي چې رب ذوالجلال ما پاغي چې مانه قیامت کې الله تفوزو کې او محمود الحسن ستاسو کارنامه ده وی زبد ترخنه د قران شریف تفسیر رو باسم روز محشر هر یکی تصویر جانان در بغل من نیز حاضر میشوم تفسیر قران در بغل زما ترخ کې به د قران تفسیر خدای د زما کارنامه شاه عبد القادر رحمت الله علیه 40 سال د قران شریف ترجمه او تفسیر پڑھو کړو 40 سال چې کله دیوبند تراته داخله کې دیوبند نو ناظم داخله نه ورکوله
ورته وی جیول داخله نه راکې وی دیوبند کې څومره کورونه دي د هر کور په بدله کې ما یو یا دوه طالبان غشتي دي یو کور داسې پاتې نه چې ستا روټۍ هغې ته حواله کړي وی جی روټۍ زما په خپله ذمه سبق دپاره داخله راکړه وی ټیک ته داخله یې وله ورکړه عبدالقادر رحمت الله علیه فرمایي چې کله ماسخوتن شو 11:30 بجو پر طالبانو به تکرار وکړو 12 بجې به زه ووتم دیوبند ګیټ نو د مدرسې آی وخت وی بازار ته بلاړم چا به خټکی خولو خربوزي پوستک به مې راغونډ کړ ابه مې ووینځل او هغه مې وخوړل بل ماسخوتنه پورې دا زما خوراک یو کال متواتر ما په دې باندې گزاره وکړه او چې کله د دیوبند فاضل شو 40 سال د قران درس یو او هغه وفات شو مولانا عبدالحق رحمت الله علیه دعوات حق کې لیکي وی داغه جنازه شاه فضل الرحمن گنج مراد آبادی رحمت الله علیه وکړه او بیا شاه فضل الرحمن گنج مراد آبادی قبر باندې تقریر کو وی د تقریر په دوران کې او خلکو اوره قسم دی چې کله دا شاه عبد القادر رحمت الله علیه دی قبر کې خو دی شو الله ما ته او خودل چې الله د دنم عذاب پورته کو 14 مربع میل د ټوله مخبرین خدای پاک عذاب پورته چې یو محدث یو مفسر داسې علماء یہی ہے جن کی سونے کو فضیلت ہے عبادت پر انہی کی اتقاء پہ ناز کرتے ہیں مسلمانی انہی کی شان کو زیبا نبوت کی وراثت ہے انہی کا کام ہے دین مراسم کی نگہبانی رہی دنیا میں اور دنیا سے بے تعلق ہو پھرتے ہیں دریا میں ہرگز کپڑوں کو نہ لگے پانی اگر خلوت میں دیکھے تو جلوت کا مزہ آئی اگر آئی اپنی جلوت میں تو ساکت ہو سخندانی زنگ آخری علماء کی مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ چا 50 سال دا قرآن شریف ترجمہ و تفسیر پڑھا کرو 50 سال اگر بھائی میں نے 50 سال قرآن شریف کا ترجمہ تفسیر پڑھا کر 50 سال پڑھانے کا خلاصہ ورنہ چھوڑ اور پوری قرآن کا خلاصہ الحمد سے والناس تک مجھ سے 3 کلمات میں سنو اللہ کو عبادت سے راضی کرنا نبی علیہ السلام کو اطاعت سے راضی کرنا مخلوق کو خدمت سے راضی کرنا یہی پوری قرآن کا خلاصہ ہے لاہوری سے بفرمائل 50 سال پڑھانے کا خلاصہ اور نچوڑ پوری قرآن کا خلاصہ الحمد سے والناس تک مجھ سے 3 کلمات میں سنو اللہ کو عبادت سے راضی کرنا نبی علیہ السلام کو اطاعت سے راضی کرنا مخلوق کو خدمت سے راضی کرنا یہی پوری قرآن کا خلاصہ ہے دا اصول زمنگ دی علماء ملحوظ و مد نظر ساتلی دی زنگ علماء دیوبند کی شیخ العربی والعجم مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کہ 47 سال درس حدیث کرے دی زمن دا شیوخ چی حدیث ہوئی سوی قال حدثنا فلان عن عروة عن عائشة قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب روزی مبارک دناستو مخامق 17 سال قال حدثنا فلان عن فلان قال حدثنا عروة عن عائشة قالت قال صاحب هذه الروزة علیہ السلام دالمی دیوبند کې دا حدیث او درس داسې یو مجلس دا غي د شرکت د بارت ریل کې کېناس پسټ پسر یو هندو کېناس خودي هندو ته دا پته نه چې دا دالمی دیوبند محدث کبیر شیخ العربی والعجم مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه ته دا پته نه چې ریل روان شو د دې هندو ګیډه کې ګړبړ رااله دی ټایلټ تلال بیت الخلا تلال بیت الخلا بند او واپس راغی او داسي پوزه پټکړو د مخنه کراحت معلومید مدنی سے ویز پیشم چیرې لیټین بند وی غلی غوندې پاسې دم ګوره دالمی دیوبند محدث کبیر پاسې دم د سرکټو ډبی میراغون او بیت الخلا می وینځل بالکل پاک صاحب اگر ہندو تو میں وی چیرے لارش اگر ماتا وی لیٹین بندے او دا خلق بالکل صفی خیال میں ماوتی میں ابھی نکل گیا بالکل صاف چلار واقعی لیٹین صفا دے راغی ماتا گوری چی دا سوک دی مالا پالی لیٹین صفا سٹیشن بانے گاڑی ادرید خلق چگوی شیخ العربی والعجم شیخ الاسلام دا ہندوی چی خلق دا چا استقبال دا پردوم را خلق را جمع شوی دی چاوتا تا پتر لگی دا دالمی دیوبند محدث کبیر تاثر چی پسیٹ ناس مدنی رحمت اللہ فی خدا مدنی سے ابدی اور اغی بس اولا سے ولخبول کبی حضرت تا لیٹرین نه دې صفا کړي بلکې تا زما سینه د کفر او شرک نه صفا کړي دا اول ماتا کلمو و یما مسلمان کو بیا رسو جلسه کې شرکت کوا ام مسلمان شو دا غټوله ګرانه مسلمانان شو مخلوق کو خدمت سے راضی کړي
ریل کې یو عالم ناس او پاسید حضرت زما فی غوالم ما خوستا خلاف سټیج باندې ډېر خبرې کړې دي تا دې وینځو د پاره لیټین سپاک دومره لوی شخصیت دومره لوی عظمت او خاکساری ورته وی کومه دا هندو د پاره لیټین سپاک ما سنت طریقې باندې عمل وکړ او عالم دې کی سنت طریقه څه ده ویتا ته پته نشته چې د نبی اسلام یو ملمر راغلی دهاتی کافر د باندېچی یو باندېچی راغلی نبی اسلام ملمو د شپې ډیر خوراک د شپې ګیډه خراب شو د نبی اسلام بسترې خراب کړ د شپې وته شرم د وجنه سر ته بالا لاندې ستوره پاتې شوی دا یا بل څه پاتې شوی بنا بر اختلاف واپس راغی پسې چراغی نبی اسلام ولید چې په خپل مقدس او پاک لاسونو داغه دهاتی او داغه باندېچی غندګین هغه باندېچی وته حضرت اول ما پاک بیا زما بستر پاک ما ته کلمه وای او بیا زما بستر ام مسلمان شو مدنی سے بھی چې نبی علیہ السلام هم دای کافر د پاره غند امام د کافر د پاره غندګی سپاک ام مسلمان شو دی مسلمان شو او بیا ول الله کوم مقامر کړه د خدمت په بنا دالو می دیوبند کې دا حدیث او درس کو غسلاس باندې پالي جټی کو ټول د او هسپتال کې اډمټ ک بهوش شو د دیوبند ټول طالبان جاړي چې موږ د مدنی رحمت الله علیه د افادات او حفاظاتو نه محروم پاتې شو بهوش او سار راغي مسند درس باندې کینا سو بخاری شروع چې کله بخاری درس حضرت تاسو بیگا بیمار وې او بهوش وې هسپتال کې اډمټ وې ورته وی او بیگا نبی علیہ السلام خوب کې راغی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ماته حسین احمد تشویش کی کوئی بات ہے میں تو صرف آپ کی عیادت کے لیے گیا ہوں حسین احمد تولی خفے زه غستا بیمار پر سے راغلی اولئک آبائی فجئنی بمثلهم اذا جماعتنا یا جلیل المجان لاہوری سے بوی چې میں نے 50 سال د قران شریف ترجمه او تفسیر پڑھو او چې کله وفات شو داغه د قبر د خوري نه خوشبوئی تله دی مخالفین وی دا شاگردان راضی او د شپې په سپری کوي اخر لیبارټری کې ټیسټ کړه بار دنیا ته ولېګله دا غي رزلټ راغی چې دا د خور خپل ذاتی خوشبوئی ده چا د نور خوشبوئی اختلاط او ګډوډواله امیزش پدې کې نه دی کړي دا د قران او د حدیث او خدمات دي د بزرګانو چې کله کله خدای پاک ظاهري دغه شیخ سادی رحمت الله علیه فرمایي